وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، دسوالات وجوابات پدی مبارک سلسلہ وکړی کې د زموږ د الله په توفیق سره یو سل سلور سل وختمه ناسته او نشسته چې پدی کې داغه پوښتنو او سوالونو جوابات کیږي چې کم موږ ته د رونو د خویندو د طرف نه را رسیدلی، او سوالونه زیاتې او کوشش زموږ دی چې د ډیرو سوالات و جوابات وشي، او بله دا چې د هر سوال او د پوښتنې جواب ښه واضحه وشي د قرآن او د حدیث په رڼا کې. اولنی سوال په دې نشست کې هغه دا دی، یو ورور دا تپوس کړی دی چې آیا یو کس له دا روا دی چې داسې ووایي چې زه په ځان باندې واده حراموم، یعنی په ما باندې واده کول دا حرام دی، یا د زنانو سره یا د زنانه په ما باندې حرام دی داسې ووایي، نو دا خبره به د جایز وي او آیا دا به دینداری شمارلی کیږي؟ الجواب وبالله التوفیق. اول دا قانون یاد کوي ګوره، او چې دا قانون دی یاد کو ډېرې مسلې به ته حل شي، چې هیچ چاله دا نه دی جایز چې هغه په ځان باندې حرام کی هغه څه چې الله حلال کړي، او نه دا چاله جایز دی چې حلال کی هغه څه چې الله حرام کړي دي. یو شی حلالول او یو شی حرامول دا اختیار صرف او صرف د رب العالمین سره دی. نو حلال رزق یا واده شو یا نور داسې شینه شو چې هغه شریعت زموږ دپاره حلال کړي، رب العالمین حلال کړي، پیغمبر صلی الله علیه وسلم د هغې علت بیان کړی، هغه ما ورته په ځان باندې شو حرام وویل. او ځکه الله سورة المائده کې دا خبره کړې ده، یا ایها الذین آمنوا لا تحرموا طیبات ما حل الله لكم. اے ایمان والو، هغه پاک سیزونه چې الله ستاسو دپاره حلال کړي دي هغه په ځان باندې مه حراموئ. الله وي نو نه دی جایز چې حلال مونږ حرام کو. او ځکه دا یاده کوي د دې آیت شان نزول کی او دا خبره ذکر کیږي چې بعضو صحابه کرامو دا اراده کړې وه چې ځان د زنانو نه او د شهوت نه او د ودون نه دین ځان لري کی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم منه کړو، الله دا آیت نازل کو. او روایت کې داسې راځي، امام ابن جریر راوړی دی چې مجاهد رحمه الله وی بعض کسان په صحابه کرامو کې، یو په هغو کې عثمان بن مضعون رضی الله عنه، عبدالله بن عمر، دوی اراده کړې وه چې تبتل اختیار کړي. تبتل یعنې ګوټونو کې کیناسته چې بالکل سړی د ودونو نه او د زنانو نه او دې نه لري، تر دې چې دا اراده کړې وه چې خپل شهوت ختم کړي. نو الله دا آیت نازل کړو. او امام بخاری امام مسلم هم داسې یو روایت راوړی دی چې په کې عثمان ابن مضعون رضی الله عنه باره کې دا راځي چې هغه دا اراده کړې وه چې دا خپل شهوت ختم کړي، او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پاگا بندی ردو کو. او دا سا عبادت یعنی دیتا دینداریم نوے لکی، او دا دا تصوف والو مذہب دے، او دا صوفیان چی کم دی، او منگ جی صرف دا جماعتونو پا گوٹونو کی کینو، او منگا ودونو نکو، او منگا دا نکو، دا نکو، دا سا دینداریم ندا. گورا دینداری دا دا چی دا شہوت اللہ سبحانه وتعالی زنگ پا دی بدن کیا چول دے، نو دینداری دا دا چی تا دا شہوت د شریعت په حدودو کې دن نه استعمال کی، دا دینداری ده. او بل دا چې کومه مزه او خون اغسته الله تعالی جایز کړی دي، دا غینه ځان مننه کې، دا دینداری ده. او په دې کې روایت، هغه مشهور روایت ته امام بخاری امام مسلم راوړی، انس بن مالک رضی الله عنه وی
چې درې کسان د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د بیبیانو کورونو ته راغلي وو، نو هغوی ته پوس وکړو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د عبادت په باره کې چې هغه څنګه عبادت کوي. نو هغو له خبر ورکړو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم خو روجم نیسي او بوزه کوي، د شپې و د کېږې هم تعجد هم کوي او د زنانو سره نکاح هم کوي. نو کأنهم تقالوها، یعنی دا هغوی دا ذهن و چې دا پیغمبر دی که دی عبادت لږ هم وکړي څه خبره نه ده، که دی د شپې و د کېږې څه خبره نه ده، که دی پکې یو ورځ بوزه کوي هم څه خبره نه ده، او پیغمبر دی. الله ولا تیر شي او راتلونکي خطاګانې ټولې ماپ کړي دي او موږ خو عام خلک یو. نو هغه یې ووي چې زه به هره شپه مونځ کوم او ټوله شپه او د کېږم به نه. ابل ووي چې زه به روزانه روجي نیسم، نو ابل به وي ابل ووي چې زه به د سره ودونه نه کوم، د زنانو سره به نه میلاویږم. اوس دا که دې زموږ د جاهلانو ته نن سبا ووي نو ووي دې کې څه دي، لکه کله چې موږ په یو بدعت باندې رد کوو چې دا کار ناروا دی مه کوو، نن اوس ووي دې کې څه دي، یو سړی لګیا دی عبادت کې تو ته مه کوه. اوس دې درې واړو دې خبرو ته وګوره، یو ووي زه به روزانه روژه نیسم، بل ووي زه به ټوله شپه تهجد کوم، درې ووي زه سره واده نه کوم. کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته بیبیانو خبر ورکړو چې داسې کسان راغلي وو او دا خبرې وکړي، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم تقریر وکړو او په هغې کې دا ووي چې ما ته داسې خبره رسېدلې د بعضو په باره کې چې دا دا وایي، نو دا یاده کوي په الله مې دې قسم وي چې په تاسو ټولو کې د الله نه زیات یېرېدونکی زه یم، او په تاسو ټولو کې په ما کې چې لی تقوا ډېره ده، او زه روجم نیسم، زه بوزه کوم هم، و اصلي و ارقد، زه د شپې تهجد هم کوم، زه ویده کېږم هم، و اتزوج النساء، او زه د زنانو سره ګوره ودونه هم کومه. فمن رغب عن سنتي فليس مني، څوک چې زما د لارې نه واوړېدو دی زما په امت کې نه دی. او دینه دا واضح شوه چې نه دی جایز د چا دپاره چې په ځان باندې زنانه حرامې کړي او یا واده. دویمه مسله هغه ده که چا دا کار وکړو، یعنی قسم یې وخوړو چې په ما باندې زنانه حرامې، نو په دې به کوي څه کول؟ د ده دپاره دوه کاره دي. یو اول خو به دا کار کوي چې توبه به وباسي، ځکه چې دا حرام کار یې کړی دی. حلال حرامول، حرام حلالول، دا ناروا کار دی. نو دویم کار به دی دا کوي چې کفاره د قسم به ورکوي، ځکه چې دا قسم به دی لازم ماتوي. په دې ښکلی دلیل او مثال به هم درکم. پیغمبر صلی الله علیه وسلم په ځان باندې هغه ګبین حرام کړی و کنه، یا په ځان باندې ماریه حرامه کړې و کله چې د زنانو په منځ کې خبرې راغلي، نو الله ورته وویل لم تحرم ما احل الله لك، ولې حرامې په ځان باندې هغه څه چې الله ستا دپاره حلال کړي. بیا مخکې ورته الله وی قد فرض الله لكم تحلة ايمانكم، الله په تاسو باندې بیا لازم کړي دي د دې قسمونو کولاوهل او حلالول، یعنی داسې قسمه قسم به سرته نه رسي. ولې به سرته نه رسي؟ ځکه چې دا کار ناروا دی، زیاتی دي کړی. یو سړی قسم وخوري چې دا حرام به په ما باندې حلال یا حلال به ما حرام، دا خو نشي کېدی، نو دی به لازم کفاره د قسم ورکوي. بیا خو واده کوي که نه کوي جدا مسله ده، خو دلته د سوال دا دی چې دی وایي چې په ما باندې واده حرام دی، دا یو جدا مسله ده. یو سړی وایي زه واده نه کوم، هغه به چې ته بل ځای کې بیان کړو چې دا څنګه شریعت کې څنګه مسله دا ښه خبره ده که نه ده؟ یو سړی وایي زه واده نه کوم، دینداری خو نه ده، خو واضح شوي دینداری نه ده. یو سړی هسې وایي زه واده نه کوم، جدا مسله ده. خو یو سړی دا وایي چې واده په ما حرام دی، موږ د هغه مسله بیان حرام ورته نه شي ویل. باقی د واده حکم چې دی د نکاح، دا د انسان په طاقت پورې یعنی تعلق ساتي د هغې سره او څومره چې د ضرورت یې ورته، لکه کله ناکله واده واجب وي، کله په تا باندې لازم وي چې ته به نکاح کې او واده کې، چې کله د سړي طاقت وي بدني او مالي او دې د فتنې نه یریږي او د شهوت د غالبه کېدو نه، داسې ټیم کې په ده باندې نکاح واجب دی. او دغه شان عام اوقاتو کې نکاح مستحب ده، د پیغمبر طریقه ده چې سړي ده پکار چې واده وکړي. کله نکاح مکروه وي، یعنی نه کولې غوره وي، لکه یو سړی بیمار وي یا طاقت نه لري، نو کله مکروه شي هغه ځان لیوه مسله ده. والله اعلم. دا یوې خور سوال کړی دی چې دلته یو کس دی او هغه عقیده د الحاد لري،
ملحد دی انگریزان و ملکونو کی اوسیگی و اگر داسې خبرې کوي چې د الله نه منکر دی ولیاذ بالله، او بله دا وایي چې د پیغمبر عربو ته راغلی دی او دا د عجبو نه دی او دا دین د عربو راویستی دی، دا د عجبو کیسې نه دي او دې ته ضرورت نشتې داسې عربو د ځان نه خبرې راویستی دي. دې سړي سره نکاح کول څنګه دي او په دې نیت چې الله ولا کیدی شي هدایت ورکړي؟ الجواب، پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا وصیت کړی دی چې اذا اتاکم من ترضون دینه، کله چې تاسو پسې دې سړی راشي د خور او لور دپاره چې تاسو په دین راضي یې نو ده سره نکاح کوئ. دا بنیاد دی، اصل به کتل کیږي دین ته. بیا دویمه خبره دا ده چې زنانه چې ده د کمزوري ده د نارینه نه، او دې سه ډېر لږ کیږي چې زنانه سړي ته نیغه لار وښایي. اکثر داسې کیږي چې سړی د ځان سره زنانه ګمراه کوي یا د ځان سره دینداره کوي د الله په توفیق سره، خو نور زنانه د سړي نه کمزوري ده. یو خو دا غلط سوچ شو چې یعنی کیدی شي الله ولا هدایت ورکړي. نه، دی خو ملحد دی، دی خو د الله نه منکر دی. چې یو سړی مسلمان یو بیدینه یي کمزوری ایمان والی، نو موږ دغه ټیم کې هم زنانه ته وایو چې ده سره نکاح کول غوره نه دي، غوره نه یي ځکه چې بیدینه یي، تا به هم بیدینه کي، بچی به دې بیدینه یي. پاتې لا دا چې ملحد په باره کې وایي چې کیدی شي الله ورته هدایت وکړي، دا کمزوری سوچ ته او کمزوری خبره ده. بلکې دې ځکې دې زنانه له دې څه کار پکار دی لکه څنګه چې ام سلیم رضی الله عنها کړه. ام سلیم هغه زنانه د انس بن مالک رضی الله عنه مور ده، او د دې قصه مشهوره ده چې کله ابو طلحه رضی الله عنه راغی او دی وغوښته، او په ورځو کې ابو طلحه رضی الله عنه کافر و، نو ام سلیم وغوښته وي زه تا سره نکاح کوم. هغې ورته وګوره زما ډېر قیمتي مهر دی، هغه به راکوې. وی مهر څه دی؟ وایي چې څو پورې مسلمان شوی نه یې زه تا سره نکاح نه کوم. امام نسائی دا روایت راوړی. نو چې کله اسلام قبول کو دی مهر، او ځکه ویله کیږي وی تاریخ کې عظیم مهر هغه چې کوم د ام سلیم رضی الله عنها ابو طلحه رضی الله مسلمان شو، هغې ورسره نکاح وکړه. بله خبره، ملحد چې دا عقیده ساتي د الله نه منکر، د پیغمبر نه منکر، او دین ته د عربو قیسې ولیاذ بالله، دا د کفر خبرې دي. یو سړی د الله نه منکر دی، دی مسلمان کیدی نشي. یو سړی دین ته د عربو قیسې وایي، دی مسلمان کیدی نشي. دا واضح ده. نو چې مسلمان نه دی، د هغه سړي سره د مسلمانې زنانه نکاح نه کیږي. او الله په قرآن کې دا خبره خو واضحه بیان کړې ده، لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهم. دا کافران دی مسلمانانو زنانو دپاره حلال ندی، او دوی دغوی دپاره حلال ندی. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن، د مشرکو زنانو سره به نکاح نه کوي الله وایي څو پورې چې ایمان نه راوړه. ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا، او مشرکانو نارینو له به خپله لور خور نه ورکوي چې څو پورې ایمان نه راوړي. نو د ملحد سره نکاح نه کیږي. بله دا خبره چې کوي چې د الله نه منکر د الحاد نظریه بنیادي هغه دا ده چې دوی د الله د وجود نه منکر دي، او چې د الله نه منکر دي نو پاتې لا بیا قرآن شو، پیغمبر شو، آخرت شو، دي نه خو به منکر منکر. او د دې ملحدینو عقیده د دهریو په شان ده لکه دهریو دا عقیده ده څنګه چې الله قرآن کې ذکر کړی ده، وما یهلکنا الا الدهر، چې دا یو زمانه روانه ده، هیڅوک نشتی خالق والعیاذ بالله، خو زمانه روانه ده، څوک مري، څوک ژوندی کیږي، او څوک غریب کیږي، څوک مالدار کیږي، څوک بیماری. دا د دنیا نظام دی، د دې چلوونکی وایي څوک نشتی. دا په خپله د قصه دې سره روانه ده، نو هغوی د خالق نه منکر دي. الحاد نظریه دم د قشان دي ته نږدې ده. او که چېرته الله توفیق راکړو په دې باندې به زما اراده ډېر وخت نه ده، خو بس ذهن نه مې وځي دي الحاد په دې مسله باندې تفصیلي خبره کول غواړي، ځکه چې ډېر خلک خصوصا چې د انګریزانو ملکونو کې اوسیږي، د کفر په ملکونو کې، هغوی د دې الحاد په دې نظریه کې چې راګیر شوي دي.
وجد هذا دي الحاد ده نظري ولي خلق وجه ولي بي قبلي بدينا قبلي جي دلائل دي وسر ملحدين وسر بس دلائل دي اس دلائل وسر نشت دا شیطان کوشش کوي چې تا بېدینۍ ته واړي او ستا نفس او خواهشات هم تانه دقه غواړي نو چې کله نفس ته باندې هم لیږي خواهشات ته باندې هم لیږي شیطان ته باندې هم لیږي بیا په انسانانو کې شیطانان د ته هم لیږي بیا ته د کفر په ملکونو کې هم اوسېږي بیا په دې رته پیسې هم میلاویږي په دې رته نیشنلټي هم میلاویږي په دې رته کاروبار هم میلاویږي نو هغه اسباب ډیر شو چې تا دې طرف ته راکاږي او دا سړی دی بېدینه اصلا د سره نه تقوا شتي نه علم شتي نه ایمان شتي دی به لازم هغه طرف ته اوړي دی به لازم هغه طرف ته اوړي نو د الحاد د نظریې نن سبا ډېره په تیزۍ په دې روانه دی ځکه چې پخوا دا انټرنیټ او دا سوشل میډیا او دا قیسې نه وي نو که یو ملحد خپل پیغام رسول غوښتوم نشو به رسولی الا هغه کسانو ته چې کوم بوته نږدې و اوس دوی دعوت شروع کړی دی او پیسی خلکو له ورکوي او سم کاری روان کړی دی نو الله زموږ په حال باندې رحم وکړي خلاصه د جواب دا دی چې ملحد سره نکاح هغه نه کیږي دا یو ورو سوال کړی دی چې په هغه اوبو باندې اودس سردم کیږي کومې اوبه چې په نور باندې ګرمې شوې او بس خلک وایي چې دې سره سړی بیماریږي دا خبره یاد کی چې د علماو په منځ کې اختلاف دی بعض ویلي دي هغه اوبه چې په نور باندې ګرمې شي دي استعمالول مکروه دي بعض وایي نه مکروه نه دي یعنی حرام ورته نه دي ویلي خو مکروه دي مکروه معنی دا چې نه استعمالول غوره دي او دا د احنافو او د امام شافعي مذهب او امام مالک مذهب دا هغوی قول دي دې لپاره بعض شروط هم یهودي دي هغوی دا دلیل ذکر کوي څوک چې وایي کمی اوبه چې په نور باندې ګرمې شي په دې چارده مه کوئ او دا مکروه دي یو روایت امام دارقطنی رحمه الله راوړی دی پای کې دا دی عائشه رضی الله عنها وایي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو پیر ما پسې راغی او ما اوبه ګرمې کړې وې نور ته وایي ما ته وایي چې دیسې مه کوه دیسې مه کوه دې سره برګې مرض لږي دا یو دلیل هغوی پیش کړي او دا روایت په خپل امام دارقطنی رحمه الله دا کمزوری کړی دی ځکه چې دې کې یو راوی دی خالد بن اسماعیل او دا محدثینو پرې ښودی دی د کمزورتیا د لاسه دویم دلیل امام شافعي یو روایت راوړی په کتاب الام کې په هغې کې دادی چې عمر بن خطاب رضی الله عنه به دا نه خوښوله چې یو سړی په هغه اوبو باندې غسل وکړي کومې اوبه چې په نور ګرمې شوي او یا هغه به دا وي عمر بن خطاب به وي چې دې سره په سړي باندې برګې مرض لګي دا روایت او دا اثر ضعیف جدا انتهایی کمزور روایت دی او دی په سند کې راوی راځي ابراهیم ابن محمد ابن یحیی امام احمد ابن حنبل د ده په باره کې وایي وایي دې عقیده کې قدري معتزلي جهمي بلکې لنډه دا وایي وایي کل بلاء فی د دنیا چې کمې جاخې ټولې په ده کې موجود وي نو چې دنیا ټولې جاخې په چا کې موجود وي او دی په روایت کې راشي روایت کمزوری شو نو صحیح خبره دا ده چې هغه اوبه چې په نور باندې ګرمې شوي په دې باندې اودس چاردام کول یا غسل کول دا مکروه نه دي ځکه چې یو شي باندې دا فتوا لګول چې دا کار مکروه دی دا ته یو حکم صادره شرعي او د هغې لپاره مضبوط دلیل پکار دی او مضبوط دلیل په دې باندې نشته هر چې دا خبره کوي چې دې سره برګې مرض لګي که چېرته دا حقیقت وه چې دې سره برګې مرض لګي نو بیا به مکروه نه بیا به څه بیا به حرام وي بیا به پیغمبر ښه واضح الفاظو کې ویلی په صحیح سند سره موږ ته رارسېدلی وې چې دا حرام دي ځکه دې سره برګې مرض لګي او دا خبره هم کمزوري ده چې دې سره برګې مرض لګي والله اعلم دا یو ورو سوال کړی دی چې کله چې انسان په آخرني قاعده باندې کینی او تشهد و تحیات او تشهد او پیغمبر باندې درود دا غینې بعد صرف د قیو دعا به وي ربنا آتنا في الدنيا حسنه کنه نورې دعاګانې ویلی شي الجواب تشهد کې چې کله کینی آخرني تشهد کې او بیا دې به پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې درود وي دا غینې بعد دعاګانې غوښته ده مستحب دي سنت طریقه ده او دلیل دا دی په صحیح بخاری صحیح مسلم کې روایت دی عبدالله بن مسعود رضی الله عنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی ثم لیتخیر من الدعاء اعجبه الیه
کله چې یو سړی پر قید باندې کینو درود وی نو بیا چې کوم دعا خوخه یغه دی واری چې کومه خوخه نو دې ځنه دوه مسلې راوتی یو دا دعا دې پورې خاص کول نه دی بکر ربنا آتنا چې سب دغه دعا د نور نشته دویما چې څومره ډیرې دعاګانې غواړي دا جایز دی بلکې غوره دی چې وخی غوره دی ځکه چې دعا چې څومره ډیر غواړي خو خیر دی او یو سړی ته دا نشي ویلی چې دعا ډیرې دعاګانې ډیرې غوښته تاله نقصان درکوي الا دا چې شریعت کې دغه ځای کې نه ثابت نو چې پیغمبر وایي چې کومه دعا دې خوښه هغه غواړه نو دغه ټیم کې هر قسمه دعا ته غوښتی شي پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې چې درود وي بیا هره دعا غوښتی شي حالانکه دا ته فایده ذکر کوم دا ربنا آتنا فی الدنیا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار دا ګوره دې ځای کې د پیغمبر نه ثابته نه ده خو دا ویل جایز دی دلته ځکه چې دا دعا قیمتي دعا ده او دلته پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویلي چې کومه دعا دې خوښه هغه وایه او دا دې څه دعا ده چې خیر د دنیا او د آخرت پکې ټول را جمع شوی دی نو ځکه علما ذکر کوي دلته وایه که دا دې وي که نور دې وي بله دا چې دا دعا که د دنیا سره تعلق ساتي که د آخرت سره تعلق ساتي هر څه سره تعلق ساتي دا جایز دی ځکه چې پیغمبر دا اجازت ورکړی ثم لیتخیر من الدعاء اعجبه الیه چې کومه دعا د ده خوښه هغه دې وغواړي نو چې څومره دعاګانې غواړي جایز دي خدای ورور سوال کړی چې زما او زما د ښځې په منځ کې مسله راغله او لاړه خپل پلار کره بغیر زما د اجازت نه دا د سړو غټه مسله غټه جاکه چې رسی چلې وه پلار کره تللې ها نو بیا چې کله واپس راغله نو بیا ورسره ما په واټسپ باندې رابطه وکړه زموږ منځ کې خبرې واوړېدې راواوړېدې نو ما په واټسپ کې ولیکل څه وخت بعد دې خبرونه ما په واټسپ کې ولیکل چې ته طلاق یې چې دا مې څنګه ولیکل بیا مې اعوذ بالله ووی او هغه ټکی ما هغه میسیج ما ډیلیټ کو حذف مې کو او هغې ته رسېدلی نه و دې سره طلاق کیږي او که نه الجواب اولنۍ مسله دا ده یعنی یو ښځه پلار کې لاړه د خاوند د اجازت نه بغیر دې غلط کار وکړي دې کې شک نشته ځکه چې خاوند د کور نه بغیر اجازت وته ناروا دي الا هغه ځایونو ته چې په عرف کې واضح یا معلومه چې خاوند دې اجازت ورکړی لکه کله دسې ګاونډیانو کره ورښکاره کېده دسې بل ځای دی چې د خاوند عام اجازت یې ښځې له ورکړی ته تللی شي خو هېڅ خبره نه اوس لرې ځي ته ځي بیا د خاوند اجازت اخیسته لازم دي خو زه دا وایم که چېرته لاړه بغیر اجازت نه ای دغه مسلې حل به دی چې دا ښځه به طلاقې ته دې دا حل خو نه یي چې ښځه به طلاقې او دا زه درته دا وایم یو خو طلاق هغه ځای کې سړی ورکوي چې بل حل نه هغه صحیح ده خو دا په معمولي معمولي خبره ښځو ته طلاق طلاق کول او طلاق به درکم او طلاق او طلاق به درکم او طلاق او طلاق دا د بوجدي له سړي کار دی ته یعنی ایله بیله د زنانه ته صرف په دې باندې راټینګی چې زه به طلاق درکم زه به طلاق درکم بله طریقه سره نشتی صرف د یو ټکی پاتې زه به طلاق درکم زه به طلاق درکم دا غلطه خبره بیا راشي دغه سوالونه کوي دا به څه کېږي دا به طلاق او که نه به طلاق او ځکه مسلو له ورته بیا بس په کې داسې چې د عالم سره د سره طبیعت لګي نو خو په دې مسلو کې بیا د عالم سره هم لګي او بیا جومات ته هم ځي راځي او بیا درس هم راځي او بیا بیان هم راځي ای زموږ خواله ډېر راځي موږ چې ته لیدلی هم نه خو دې مسله کې یو بیا ځان داسې بس دیندارې کې او بس پکې د ځان نه سلفیان هم جوړ کړي دې مسلې نه موږ جي وي موږ چې دا تاسو چې کوم سوای موږ په دقې سیدې لپاره چې اوس دا مسله حل شي نو خبره چې د ژبې نه راوباسي په هغې سوچ کول پکار زه چې څه وایم د دې به نتیجه سره وځي زه چې څه لیکم د دې به نتیجه سره وځي خبره مې وکړو ختم شو نه دی هغې بیا وروسته ګوره بچی دي معمولي خبره نه ده بچی دي د دې زنانه ژوند دی ستا ژوند دی نورې مسلې دي کیدای شي د هغه طرف نه خاندان راشي تا سره جاقې جوړوي د دې طرف د خاندان داسې وړه خبره خو نه وي طلاق او ګړز خبره ختمه شو او غټې مسلې دي د طلاق خبرې چې وړې خو نه دي نو دې نه ګپ جوړول نه دي په کار او بیا ګرځه په مولیانو پسې بیا ولا حل راوباسه او بیا په هغه مولا پسې ګرځه چې ستا د خواهشاتو مطابق تاله فتوا درکړي بیا ګرځي په هغه یې وپسې ځکه چې غیرت خو بیا دا دی
که کم ملاو تو چې او طلاق ده نو دیوس په دې سی په سیګرزی چې هغه تو وی چې طلاق نه ده نو له دومره ګرمي چې کول او دومره غیرت تر ښکارا کو طلاق کړی نو اوس خو دې خپل باندې ودری ده د دې ور ده مسله چې کوم ده د قانون یاد کړئ قانون دې مسلې به ته حل شي تلفظ په طلاق باندې تلفظ یعنی په خوله ویل چې ته طلاق یې یا لیکل چې ته طلاق یې چې کله دې سره نیت ته طلاق وي نو دا طلاق شوه لیکن یو سړی ښځې ته ته طلاق یې او یو سړی لیکل کوي ته طلاق یې په پاڼه باندې لیکي ښځې ته زما د طرف نه دا خبر دی چې ته طلاق یې او نیت یې د طلاق دی دا ښځه طلاق شوه که دا لیکل دې ښځې ته رسي او که دا نه رسي دا فایده ده کې د عوامو په زړونو کې پرته ده پته نه ده کوم ځینې دا مسله یې زده کړې ده وایي ما طلاق ورکړي خو ښځه نه وګورې نو ګورې ښځې اورېدل عظیم دي څه طلاق واقع کېږي که ستا ښځې اورېدلې دي او که نه یې اورېدلي که ستا میسیج رسېدلی دی او که نه دلته ووایي میسیج د هغې ته رسېدلی نه او ما ډیلیټ کړو که ډیلیټ یې دي سیکې که نه چې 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 د دې کمپنۍ د هغه هسټري نه بس هم وباسي چې نیت ته طلاق ودي او تا لیکلي دې سره طلاق واقع کېږي که ته دا میسیج ډیلیټ کړې او که هر څه وسره کړو دا موبایل مات کړه منډه خو دا ښځه څه ده دا طلاقه شوې ده چې کله نیت ته طلاق ودي او سره یې او لیکلي دي نو دا لازم نه چې هغې ته به دا میسیج رسي هېڅ خبره نه دي رسي یو سړی ځان له ناستې په جدا کمره کې او وایي وایي زما ښځه دي په ما طلاقه یي ښه یې صحیح وایي په اوش اواز کې او ښه ارادې ده په دې ښځې طلاقېږي اګر که ښځې دا اورېدلې هم نه دي په دې سره ښځې طلاقېږي د ښځې اورېدل څه لازم نه دي او نه او بعض چې له دې ته خبر را ورسي او نه د ښځې قبلول لازم دي وایي ما طلاق ورکړي دي خو ښځې قبول کړي نه داسې خوراک خو نه ده چې ته هغې له ورکوې او هغه به یې خوري طلاق چې تا ورکو بس ستا ښځې طلاقه شوه دا په کې کوم ځینې راغلي چې ښځې نه دی قبول کړی او چې دا په کې راغلي چې ښځې نه دی قبول کړی بیا خو زره څوک طلاقېږي نه ته به طلاقونه ورکې ځان به د ښځې نه خلاصې او هغه وایي زه یې نه قبلو بیا ګرځوه دا جا ښځه انسر لیکن یو مسلې حل دی چې ته طلاقه کې او هغه وایي زه یې قبلوم نه نو بیا به ورسره څه کې نو دې کې دا نشته چې ښځه به یې قبلی یا به یې ښځه اوري د سره دې اوري نه او چې کله طلاقې ورکړو اراده ورسره د طلاق و نیت نو دې سره ښځه څه شوه هغه طلاقه شوه ښه دا یو سوال کړی دی چې ما د خپلې کور والا سره څه وخت ژوند تېر کړو څو کاله خو هغې به زما خبره نه منله زما احترام به یې نه کوو او پوه مې کړه اول بیا مې چې په طلایي کې ځان جدا کړو په طلاق مې وویروله خو هېڅ فایده یې ونه کړه په آخره کې هغه ما طلاقه کړه اوس بس خلک ماته دا وایي چې ته به ګناهګار یې چې تا ښځه طلاقه کړې ده نو آیا زه به ګناهګار یم الجواب دا اتفاقي مسله ده په شریعت کې دا یاده کا چې په ښځه لازم دي چې دا به د خاوند قدر او احترام کوي او د هغه اطاعت به کوي الله وایي الرجال قوامون على النساء سړي اوچت دي په زنانو باندې مشران دي په زنانو باندې ولي بما فضل الله بعضهم على بعض وبما انفقوا من اموالهم ځکه چې الله دا سړی غوره کړی دی د زنانه نه په ډېر څه کې او دویمه دا چې دا سړی خپل مال خرج کوي د هغې د لاسه به دې مشري په چا باندې په زنانه باندې او کېدی نه شي دا خو نن سبا داسې چغې وایي د جاهلان وایي سړی او ښځه یو شان دي ته دقه سړی مال راولله چې څوک وایي چې سړی او ښځه یو شان دي زه دله قسم ورکوم دې ما ته وایي د ضمیر دا مني چې سړی او ښځه یو شان دي والله که ضمیر مني چې ښځه او سړی یو شان دي خو دا یو فتنه د مسلمانان پرې خراب کوي بس دقې دپاره لګیا دي نور دیم په زړه کې دا مني چې کېدی نه شي چې ښځه او سړی دي یو شان دي یو سخته راغله په لاره کې هسې داسې به ووایو چې ته په لاره روان یې او اکسیډن وشو آیا د اکسیډن په دې وخت کې د دې سړي حالات او د ښځې ده به یو شان نه دشمن کور ته راوړېد ښځه او سړی به یو شان جدا به وي وزن اوچته ول شو ښځه او سړی به یو شان عقل د ښځې او سړي عقل یو شان نه دی ځکه چې ښځه په معمولي خبرو دوکه کېږي یریږي
سړی ډیر زر نه دوکه کیږي، سړی ډیر نه یریږي. نو دا دوی مانی چې ښځه او سړی یو شان نه دی، خو داسې یو د غوغای جوړه کړې ده. الله وی ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجه. څنګه چې په دې زنانو باندې د خاوندانو حق دی، نو د زنانو هم په خاوندانو حق دی. خو دومره ده چې وللرجال عليهن درجه، د سړو درجه پسې ده اوچته ده. ها بیا په دې باندې هم د علماو اتفاق دی چې ښځه به د خاوند په هغه خبره کې اطاعت کوي چې هغه خبره د شریعت خلاف نه وي. ځکه چې حدیث کې راځي امام احمد راوړی، لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق. د مخلوق اطاعت نشي کېدی د خالق په نافرمانۍ کې. اوس خاوند که ښځې ته د ګناه وایي، یعنی ته مثال کې ورته وایي چې دا روزي وباسه، یا د هغه لباس واچوه چې په اسلام کې حرام دی، تنګي جامې واچوه، لنډې واچوه، او دیسې څه ورته وایي، نو دیسې ټیم کې دې ښځې له د خاوند خبره منل نه دي پکار. نه دي پکار که منل حرام دي، حرام دي. او که دا خاوند خفه شي، خفه دي شي، دا یاده کوي خاوند دي خفه شي، الله دي کړي چې زړه یې وچ وي، هېڅ خبره نه ده. خو د الله په احکامو په مقابل کې د خاوند خبر هېڅ شی نه دی، ځکه چې دې خاوند له خو دا مقام هم الله ورکړی. که دې الله ولا مقام نه ورکړی، دا خاوند څه و؟ هېڅ شی نه و. نو کوم الله چې ولا دا مقام ورکړی، د هغه الله د خبرې په مقابل کې ګوره، د خبره نه منلی کېږي. یو ده. دویمه، دې ورور دا وایي چې ما خپل پوره کوشش وکړو. طریقه هم دا ده، سورة النساء کې الله ذکر کړی ده چې اول به څه چلو کې، فعظوهن، پوه به یې کې په طریقه کې به یې، یا بل خپلوانو په دغه باندې ورته نصیحت وکړي، مه کوه دا کار ناروا دی، داسې نه ده پکار. نه کېده وهجروهن فی المضاجع، په طلایي کې دې جدا شي. که داسې هم نه کېده، نو بیا وهلی هم شي، خو داسې وهل چې هغې ته بدن ته نقصان نه ورکوي. اوس یو سړی دا درې طریقې استعمال کړي، او کوشش وکړي، او محنت وکړي، او هغه کله ناکله ګوره سید اوس ته پرېږدي، یعنی لار د خوشحالۍ اله کولویږي چې دا ښځه او خاوند جدا شي. کله ګوره دا علاج. او زموږ د ډېرو پښتنو دا جهالت دی چې جون لنډ تنګي او بل سهل نه وي، د بیا هم ښځه راټینګه کړي او ورسره ناشي، د هغې هم ژوند تنګ، د ده هم ژوند تنګ. نه دی د هغې سره ژوند تېرول غواړي، نه هغه دې سره، خو نه جي طلاق جي وي، نه طلاق نه. کله ګوره د خوشحالو دروازه په څه کې؟ په طلاقو کې. شریعت کې نه طلاق چا راوستي؟ الله راوستي. او چې الله په شریعت کې یو مسله بیان کړي، دا به ظلم وي؟ دا به ناروا وي؟ نه. دا طلاق خو دې دې لپاره چې کله حل نه راوځي، اول خو تا ته الله دا هم نه لیږي چې ډایرکټ طلاق ورکوه، تا ته طریقې ښوري نه کېږي. یا یو ښځه خاوند ته وایي، زما تا سره نه لګي طبیعت، زما تا سره ژوند نه تېرېږي. دې کې څه پاتې شي؟ ښځه سړي ته مخامخ وایي، زما تا سره ژوند نه تېرېږي. یا د دې خاوند ورسره ژوند نه تېرېږي، نو ولې هغې ژوند دې خراب کړی، خپل دې خراب کړی؟ کله د خوشحالۍ دروازه په دې کولویږي چې سړی طلاق ورکړي؟ ولې الله بیا سورة النساء کې بل ځای کې ویلي، و ان یتفرقا، او که چېرته بل حل نه وي او دا ښځه او خاوند جدا شي، رب العالمین به هر یو بیزاره کړي د خپلو پراخه خزانو نه. نو موږ دې ورور ته دا وایو چې په دې ته نه ګناهګارېږي ته دا طلاق ورکړی. ها دا راته وایو که طلاق دې ورکړی اولنی یا دویم، او بیا د زنانه د واپس کېدو موقع به کړي، نو کوشش وکړه که چېرته هغه دا خبره یعنی اومنی او د خپلې خبرې نه واپس شي او سلار پکې کولاویږي، نو بیا موږ دې سره یو چې ته واپس کې او دا کور آباد شي بیا، خو که نه کېږي او مکه کیسه، نو بیا دا طلاق دې دپاره چې په دې سره داسې قسمه خبرې ختمې شي. صحیح ده چې شریعت زموږ نه دا غواړي چې یو خاندان دې همیشه تړلې پاتې شي، یو کورنۍ دې تړلې پاتې شي، یو کوړمه دې تړلې پاتې شي، خو چې نه کېږي، نو شریعت دا حل د طلاق دا لار خولیم دې دپاره دی چې کله یو بله لار نه راوځي.
یا بل ته شریعت ته دوی طلاق ورک یا جایز کړی دی ستا دپاره. نو دې ورور ته موږ دا وایو چې په دې باندې ته نه ګناهګارېږي او دا ستا دپاره جایز دی چې ته طلاق ورکې او دا کوم کار چې دې کړی دی دا څه ناروا نه دی. والله اعلم. دا یې ورور سوال کړی دی وایي زما اراده ده چې زه تجارت شروع کړم آنلاین تجارت. دې باره کې مانه ډېر زیات تپوسونه شوي دي خو درته زه ویم چې زه به جواب د هغه صورت او د هغه طریقې ورکوم چې څوک یې راته ذکر کړي چې داسې طریقه ده. نو دا ول نه ته دا ویم چې د دې سوال د جواب به دا مطلب نه چې په انټرنیټ باندې چې څومره تجارت کېږي هغه به ټول دي شي ځکه چې د هرې کمپنۍ او د هرې ادارې خپله طریقه ده. زه ټول جواب نه کوم. دې ورور دا سوال چې کوم دی دې جواب به کوم. دې وایي چې زما تجارت ته اراده ده او یو طریقه نن سبا خلک استعمالوي ماته پته نه شي چې دا به جایز یو که نهیي. او دا کېږي د امازون په لار باندې چې دا یو غټه کمپنی ده او دې ته ویله کېږي امازون اف بی ای. خلاصه دې دا ذکر کوي چې د دې کمپنۍ د امازون چې ده د دې ډېرې مستودې دي او شتورونه دي په قسمه قسم ملکونو کې د دې دا وایي. او دا کمپنی د خپل سامان خرڅوي په انټرنیټ باندې او هغې طریقه داسې چې تاجران راشي او دا سامان والي چې کله دا سامان والي د هغې ریټ دوی ته خوري چې دا په دومره دومره باندې دی نو دې چې را سامان والي اوس د سامان د خرڅولو دوه طریقې دي. یوه که د دې سړي خپل ستوري او خپله مستودۍ نو دا کمپنی والا ده ته را سامان را لیږي چې دا ستا سامان دی ته اخستوي. دویمه طریقه دا ده چې د دې امازون کمپنۍ سره خپلې مستودې دي خپل شتورونه دي ورسره نو دا سامان هغه شتور ته لاړ شي بیا د هغه ځینه به خرڅېږي. دا ورور وایي چې زه دا دویمه طریقه استعمالول غواړم. دویمه طریقه کیسه دي د امازون شتور ته لاړ شي شخصي د ده نه دی. ها د امازون شتور ته دا سامان لاړ اوس به څه کېږي د دې په باره کې به اعلان کېږي په انټرنیټ کې همدغه صفحه کې چې داسې سامان شتي. راغی ګیراک د سامان یې واخېستو همدغه امازون کمپنۍ والا به دا سامان دته لیږي. که د دې دا سامان خوښ نه شو نو په څلورو هفتو کې دې دا سامان واپس رالیږلی شي او دا شرط په موږ باندې دې کمپنۍ یخو د امازون چې دا به پکې یي څلورو هفتو کې دا سامان دې واپس رالیږلی شي. کله چې واپس راولیږي نو دا سامان واپس اکزی ته لاړ شي کوم ځای کې چې مخکې پروت و او د دې په مقابل کې امازون کمپنۍ والا زموږ نه پیسې دي لکه د څه په مقابل کې چې دا سامان د هغوی په شتور کې پروت دی یوه دویم عمدې ګیراک ته رسوي دوه دغه شان دا سامان بندول تیارول درې نو د دې په مقابل کې هغوی زموږ نه پرسنټیج کټ کوي یوه د اوو نه والا شل فیصده پورې هغوی زموږ نه کټ کوي چې دا زموږ پیسې زموږ یعنی هغه محنت او کوشش دی. سوال دا دی چې دا کار به جایز وي او که نه. او زه بیا ویم چې جواب به هم د دې کس د دې خبرې کې د هغې به دا مطلب نه وي چې سړی زما دا فتوا او دا جواب راولي او له پاسې به ولیکي چې په انټرنیټ کې چې څومره کارونه کېږي یا حرام او یا جایز. نه د هر صورت د هرې طریقې خپل جواب دی او د هغې خپل وضاحت دی. که چېرته دقې طریقې کومه چې دې ورور ویلې ده او په دې باندې کار کېږي نو دا جایز دی هېڅ حرج نشته خو پای کې شرطونه دي. یو څو یو اولنی شرط دا دی چې دا سامان ته اله خرڅولی شي په بل چا باندې آنلاین خرڅو که په هره طریقې خرڅې چې څو پورې دا ته اغستی نه او ستا ملکیت ته راوړېدلی نه وي ځکه چې حدیث کې دا راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي د حکیم ابن حزام رضی الله عنه روایت ته امام احمد راوړی امام نسائی راوړی اذا اشتریت مبیعا فلا تبعه حتى تقبضه. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي وی چې کله ته سامان والي نو د هغه وخته پورې نشي خرڅولی چې څو پورې تا قبض کړی نه وي. قبض څه ته وایي؟
ملکیت ته نه راوړې دي. او ملکیت ته څنګه راوړي؟ لکه باشي ندی سری چې ته کور ته راوړي، باشي ندی سری چې کاغذونو کې نوم بدل شي، ستا حساب ته اکاونټ ته راوړي، گاڑی دے چابی تا واغستہ، دی تو ملکیت تر اوڑی دا. ناولنی شرط پکی دارے چی سو پوری دا سامان ستا ملکیت تنی را گلے تے ببل چا بانی نیشے خرسا ہوگی، دا حرام دی کچھے دی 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 سے خرسے. او سکر امام دار قطنی او امام ابو داودی و روایت روڑے زید بن ثابت رضی اللہ عنہ وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی چی آغا زینو کی سامانونا مخرسا وی کمزی کی چی والی چی سو پوری تاجرانو خپلو زینو تنی وڑی، یعنی ملکیت تنی وڑی دل. نیو خدا خبرشو دویم خبر پکی دادا چی دا کمشی چی خرسی گی او اغستلکی گی دا بجائیزی مباح بی، حرام بنی. یہ جی بدی کی حرام خرسی گی، عرص پکی خرسی گی نا، حرام پکی نشتی، حرام پکی مشتی، نو حرام بنی دا با حلالی دا بجائیزی دا دویم شرط شو. کچر تا دیبانی دا برابری نبیہ دا کار جائیز دے، او اس خبر ندا کدھا دا خپل شطور تے تراؤڑی او کدھا امازون شطور تے لیگی اگی کس حرج نیسے او جاریو شطور تے لیگی. بلا خبر دی رور کردی دا چی دا کمپنی والا زمانہ دا دیب مقابل کی پیسی علی چی منگستا دا سامان اپازت کو منگے گراد تیری گو منگے پا اخپل ویب سائٹ بانی خلکو تا خائیو پا اخپل پروگرام کی خائیو، نو دیکی اس حرج نیشتی زگی چی اگر دا اخپل اگر کم مند چی ہوئی کم کوشش چی کئی دا اگر دا پار آگا کم پرسنٹیج لی او کتا تا خی چی مالا با 15 روپی راکے یا لس راکے اس خبر را. بلا خبر دی رور دا کردی دا چی اگر دا مسئلی چی دا سامان پا سلو رب تو کرا و پس کولیش، نو دیتا فقهاوی خیار و شرط، یعنی شرط تا که خودشی چی اختیار با دوم را وقت پوری اگر کده اوگد شدی کس حرج نشدی. اگر سامان علی او اختیار دا واپس کولو که خوخی نشو اگر مثال که ابتی یا دوی یا دری یا سلور دی کس حرج نشدی. دیتا فقها او علماء خیار و شرط وی اگر کده اوگد شی دی کس حرج نشدی. نو دا طریقہ دا کما چی دی رور زکر کردی دا سدا سیدہ چی رسو شرطو نبکی خدا گورے صرف جواب دا دی مسئلے دی کہ چی نوریم دیر قصی پا انٹرنیٹ کی راوتی دی اکا سوک ما تا پورا صورت واضح ہے کی علم جواب کولیشو. او اکثر دا رونم رازی مانا تا پوسو نکی دی انلائن تجارت دوبارہ کی اسے ٹھوڑ دا داویم چی سو پوری تا تر دی تجارت پل یو اگر صورت او طریقہ نہیں معلوم انو مانے تپوس مکوزی چیز دیتا پو نمگڑی صورت مانے تالا سے جواب نہیں شمدر کھوئے پورا تفصیل اول معلوم کا بے تپوس کا اللہ تا تب جواب ملائی خدای او بل رو سوال کڑے دم دا امازون و بارگی کڑے دا قصہ نن سبا کسو تینیم خبر سیب نومی آورا ما نور دا ملی دلی نہیں جنا سدی او سنے دی خدا قصہ کسی نن سبا عام شوی دا رو سوال کڑے پا دی امازون کمپنی کی اکاؤنٹ تے او پا اگر اکاؤنٹ کی 500 ڈالر اپراتے تھی اسے دا اکاؤنٹ دا اگر علم پا 1000 ڈالر اپراتی نو دا با جائیزی او کنا الجواب دی بازو دی چی کلوی چی علمو کا یا و تا دا علماء قدر معلوم کی وی موس خو منگل امرازی لنڈی سورتو نے دی قل ہو سورت ناس سورت فرد دا خو منگل محزی نو پا ما کیا پا دا پلانی شیخ کی سب پر رکھتا علم کو منگم کرے ایدی غریبانو دا مطبی چی دا علم بزدقی تاوی چی ما مونزی ازدک کرے دا وقا مونزی مسنگی ازدی ہم تا اس دا معلوم علم پا صحیح معنو سر کولا پا دیکھ کورننو تا یعنی اگا کہ یو علم پا کی دا مرگ پورا دا سل کا دا عمر دا مرگ پورا دم لا پا کی ٹیٹے شی کنا نو دی دریاب نو دبیام یو قطرت بچرت ازدکڑی یو قطرت دوا گورا موسیٰ علیہ السلام علم و سرو کنو و سمرہ علم و سرو خضر علیہ السلام علم و سرو کنو کلچ خضر او موسیٰ علیہ السلام پا کشتی کی کیناستو نیو مارغر آگئے مکوخ پا دریاب کی والا او بیرو چھتک
نو خضر علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام توی وی موسیٰ زماوستا دا علم مثال دا اللہ دا علم بمک کیا کہ دیسی دے لکہ دا دریاب دا اللہ علم دے دے مرغی چی بمکوخا کی سر واغستو دا زماوستا علم دے دا پیغمبر دے دا یو دا بل نیک عمل سڑے دے یو علم کسل یو نیم سل کار علی گئی بیام دے یو قطرت وچر تا ازده کی او دے یار پلندو سرطنو دمرا خوشحال دے و علم کو من کرے او بیا چلا دا اردو یو دودری کتاب و سر ترجمہ پراتے یا ہا بیا بیا راتنگ بیا خود دکا کتابو نگوری با پیسبوک دل بیانوں کئی عنوان بیا ورکڑی پلانے شیخ او نندہ مسالا زان تا شیخ ہم لکھا کتاب کی جی صحیح اک ہوئی کاغا غلطی کاغا صحیح بلکہ اس بگی نام نہاد مولیانوں دا اردو دا کتابوں نبیانوں نے شروع کری تھی او عجیبہ دا ہے دا چی عالم کتابوں نگوری دا کمی جی بے دا اردو دا پختو او دا پارسی اصل دا دے چی عالم با دا کمی جی بے کتابوں نگوری با دا عربی گوری اردو تا پختو تا دا زورت سدے آنکہ پراتے ہیں وہ سر مکتبہ کی صحیح دا پراتے ہیں کچھر تے وہ مسئلہ گوری چیر دے عالم با دے مسئلہ کی سوی لی بیا کو صحیح دا خود مطالعی دا پر ازان لے دا اردو کتابون را جمع کون زیرے وہ کس خوالا ورلم یہ زمانہ بین ووری ہوئے برانا خاپمش زیرے آگے خوالا ورلم نو جماعت کی امامو مالتا ملک بیا ما تخپل مکتبو خو زمان دا مکتبہ دا چیر جو الماری بھائی کتابوں نے پڑھا تھا نو ٹول دے اردو کتابوں نو موتے میں مکتبی دے خون نیش دے وی سنگا میں دا مکتبہ خودی سرکاری دے کہ دا عام سڑی مکتبہ چی اولی میں دا علم پا مکتبہ کے ہو عربی جبی کتابوں نے پڑھا تھا دا قرآن دا عربی جبی دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا عربی کی خبری کری دی بیا گٹ علماء دا امت پا عربی کی خبری کری تا دا اردو یوسو کتابونی خودی دی دا گو تشاعت روانی ما کتابونی روان ما تو یاد دا خبر روی سیگو کر دقی که من کمزوری نو ما کمزورتی ختم کر اردو کتاب تم وی اردو کتاب عامی موی نو فرق سشو ستا عربی کتاب وای او بیا چی بکی دا باز بکی را گیر چی بخبرو که عبارت نیشی ویلی حدیث نیشی ویلی چی زیر زبر دیتی لری کو کنم زیر زبر بیا قصه گڑا وڑا اگر شیخ عبدالسلام رحمه اللہ وی زمان دیو بیلتی سر مناظره وی ویزی چی ورال منو دی کتابونو دی چی مو کتو نخی پکی اخو دیو قرآن کیم وی نخی اخو دیو قرآن کی یعنی اسڑے مناظری کی خودت قرآن ایتونا ندی یاد نو تا یاد دی چرا مسئلہ کم جی کے وی ما شاگردان توی چی دی قرآن نو لدہ نخی لری کئی پٹی وی نخی تی لری کئی او چی مناظر شروع شو وی مولانا سے بحملی ہوا لی جی لکھ اگر ایتو نے چی شو اگر زیین چی شو گرد وار شو نوی ما خلق تو جی داغ مناظر دے دے اگر ایت نیچی رو اس دے پا قرآن کی رکم نجی دے ما تا مسئلہ ثابت ہے نخی وی ماتو جی نخی تی ما لرک کری و صرف تمی خوی دے خلقو تا چی تد اللہ دے کتاب نا دا نور کتابو نا خو پری دے دا چی کم دو مدیر دی رو دی تد اللہ دے کتاب نا ما تا اگر ایت نیچی رو اس دے چاہی کی دا مسئلہ دا نو مشکل دا دے چھے نن سبای اسڑے دو دری کتاب دا عربی یا دا اردو یا دا پختو زن سر کی دا گنے ویسے جوڑ جی دن گھٹے مسئلی وہ دے مسئلی تو گورا جا بلے مسئلے دی سے نہیں چھے یعنی نیوی نیوی خبری رہ جی نیوی نیوی حالات نیوی نیوی مسئلی امازون دا پیغمبر بہت کیوں یا ڈالر ریال باہت کیوں اس دا مسئلہ بہتر آلی دا قرآن و دا حدیث پرانا کی بے گوری چی دا کار با جائیزی و کدا بنا جائیزی نراش اوز دے مسئلی را یو سڑی سر امازون کمپنی کی اکاؤنٹ تے او پائی کی دی پینزل لسو ڈالر را بل کسی تیلی پا سو ڈالر را پا زر ڈالر را دا با جائیزی او کنا الجواب دی اکاؤنٹ کی دن پیسی پرتی دی پاسل کی دے سائلی ہاں تو چھے زمانے اکاؤنٹ علی پیسی بکی پرتی تا اصل کسی شئے علی دا پیسی علی کرنے کنے دا اتش اکاؤنٹ علی پیسی علی کرنے اکاؤنٹ خود تا بلوں جوڑو علی
تر سره پاره زمانه علی زګی چې پیسې بګی جمع شي وی دی او د څومره چې پیسې جمع کی ما ته کړي بدی ترقی ورکي او بدی پوینټونه منټونه ارسه چي بده اکاونټ خو ته دغه نه کنا اصل مسله دې ده پیسې بګی پرتی راشه اوس دی نه پیسې چې په پیسو باندې خرسه او جنسی وی نو په دې کې ته کمې زیاتې نشي کولی ځکه چې د بیا سود دی دې ته رب الفضل ویلی کیږي او دلته خرڅیږي ډالر په څه باندې په ډالر باندې $1500 پکې دي در کوم به $1000 د $1500 خرشو په زر باندې دا سود دی دا څه دی سود دی الا که چېرته دا پیسې د یو عمله جدای ده بله جدای لکه $1500 ستا په اکاونټ کې دي ما لې راکه په $1500 دا جایز دی خودی کی شرط دی شرط پا کی دا دی چی دا با لاس پلاس کمی زیادتی سے خبر نده کمی زیادتی اولی جایز دی جنس بدل شو دلتا ریال دا والتا سدی دلتا ڈالر دی او دا خو صحیح شو دا روپی یو شاندر ڈالر زان لشی دی ریال زان لشی دی اوز دا دی دا لاس پا کی کمی زیادتی جایز شو او دویم شرط بیام پاتی دی اگر سدی لاس پلاس ځکه چې د ریټ هیڅ پته نه لګي دا ریټ په یو ځای نه ودرېږي هغه اولنی کې دوه شرطونه وو ډالر په ډالر باندې دوه شرطونه دي اولنی څه دی نه شرط به صحیح دي کې کمې زیاتې جایز وو هلته شرط څه دی لاس په لاس به خوشو بل برابر به وي کمې زیاتې به نه وي دوه شرطونه دي دلته کمې زیاتې جایز شو خو دویم شرط دی لاس په لاس حدیث کی رضی امام مسلم روڑے عباد بن سامت رضی روایت تے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی سر زر پا سرو زر و سپین زر پا سپینو زر او بے بسی نور دا غنم و ور بش او دا ذکر کڑی دا چی خرسے نو مثلن بی مثل یو شان بی یدن بی ید لاس پا لاس بی دو شرطو نی فا اذا اختلفت هذه الاصناف او چی کلمنز کی اختلاف راگے فبيعوا كيف شئتم بيجي سن خرسوي لك كما زياتيك ولا شيء اذا كان يدا بيد تكلا لاس بلاس لاس بلاس شرط بكي باتيشو نو دا سرزر او سپين زر دا پیسو کار کوي سرزر او سپين زر دا سکار کوي دا پیسو او پیسي کار کوي دا سرو زر او دا سپينو زر نو اي كي كم شرط اگه دلتا جي نو ڈالر پا ڈالر باندي تكلا يو شاني او پا يو مجلس كي لاس بلاس بيجائز دي ڈالر پا ڈالر بانی کمی زیادتی بگی کئی بھی حرام گی سود دی ڈالر پر روپیہ ڈالر پر ریال جائز دی کتا بگی کمی زیادتی کئی خوش شرط سا دے لاس پلاس بھئی خواہ اس لاس پلاس پر دا انٹرنیٹ پر دور کی سن گئی نو لاس پلاس پر دوئی دو طریقو باندی یو تو ویلے کی گی حقیقی یو شیق قبض کول او اگر دیسی لی چی موتا با مجلس کی ناشوی تو مالا زر ریال را کی او زی تالا والا راکا پا یو مجلس کی لاس پلاس دیتا حقیقی قبض ہوئی یعنی پا حقیقت کی مال قبض کو جو ہم تو ملکی گی نن سبا دی انٹرنیٹ دا کمی قیسی چی روانی دی یعنی تید آگا اکاونٹ تا پا آگا ٹیم وارے پا دکا مجلس کی کم کی خبر روان ہے لگا زمان اسنا خبر روان ہے چیزی تالا زر ڈالر در کومہ تمالا اکاونٹ راکا 500 او دکا مجلس کی دا دی اکاونٹ تا پیسی وارے وغستا گی تا پیسی روارے دی تا قبض حکومی ویلے کی حکومی یعنی حکوم دی سی لے چی دا قبض شو نو کدا پا کی نو بیا دا کار سدے بیا جائز دے واللہ آلہ دا یہ رور سوال کڑے ویزا اسٹریلیا کی اسے گا ما او کلنا کل دوی دا دوی دا اخترون چی بدی کے ڈسکاونٹی لگئی دا کفارو چی کم اخترو نہیں پای که دوی ڈسکاونٹ لگئی پا کپڑو باندی پا نور سامانونو باندی منگ پا دکا ڈسکاونٹ کی سامان اگستی شو کرنے الجواب بولی نیشی اگستی کس حرج نیشتی خبر دی پوری ترلی شیو دا جیرا تا چیسا شی علی دا حلال دیو که حرام دی پرستا دا عقیده خونه دا چیز امام دکا دا اخترونو عقیده دا کم جیر دوی دا نا اگو ڈسکاونٹ لگو لے تب آسیم زان لسامانون آئی او دی ڈسکاونٹ لگو لے تتلے پا دینیت خونی تلے چی تبزی بلی اختر خوش آلے او اگر شے چی کم تعالی اگر سدے اگر جائز دے و حلال دے نو بیا بکیس حرج نیشتی
اخرینه سوال به دا والو دا یو خور سوال کرده دی وی زمان سر سر پراتی دی اوزه دا غینا زکاة ورکم سوال دا دی چی کل پا دیمانی کال ووڑی اوزه به دین زکاة و باسم نو زکاة با دا سرو کم ریٹ بلا گو ما پاگا ٹیم کی چی دا سرو زرو کم ریٹ دی آغا کنه دکان ته چی ویسم نو دکان باندې چیز خرسوم اخو مال اغه ریټ نه راکی کم چری دی د سرو زرو دی په غورز اب لازم ستی کمی اغه ریټ کنه کم چی بازار کی دی اغه په کم ریټ بزید حساب کو الجواب اول خو دی خور د کوشش او د مهنت او د جوش او د دین د قدر د استایل وړ دی چې دومره د دې سره قدر شتی ځکه چې ډیرو سړو ته د احساس نشتی ځواب دی مال کې بتی زکاة ویستلے کی گیا و کنا و سمر بای و سمر بنی جو اما دا مسئلہ زنانه چی کم سر استعمالی دی که زکاة شتی و کنا دا زان لے مسئلہ دا و بعض محققین علماء شتی و بعض وی نشتی اگر بچه تا زان لے بیانی خو پا دا قول سر چی شتی بکی دا خور ویزه ورکو ما نو نساب دا سرو زرو اگر پینزه اتیا گرام دی پینزه اتیا گرام و پیسی سوری پیسی مکتا نیشوی لیزه که چی ده گرام و ده سرو زرو ریٹ خو کتا برکی یا بتا مارکیٹ که تا پوسو که چی گرام پسو ده الگرز که سری نو سرخ واضح ده چی پینزاتی اگرامی ده نساب ده و سوال داده چی ردین خو با قیمت و باسو قیمت ده زکاة بطی و باسو کرد چی یو کال تیر شو او غم ده لسمی سلو رم ایسا یعنی پسلو که سو روپی زکاة خو بور کرده دازو دونیمه بس اللہ دی اگر بس عوام ہوئی کہنا اللہ دی بھونگ بانی وچ پوچ رہا ہے موکی اللہ دی بھونگ بانی وچ پوچ رہا ہے موکی وکی دیش اللہ باز بگی دا سوال ہوں کہ جی اللہ زودے ما او خوب کی ما تا دینو خویشی و دا علم راتو خویشی بغیر دا محنتنا و بغیر دا کوشش نو پسلو کی سو دی دونیمه و دا سوال دیر اهم دا دیر مزیدار دی چی سیدم پا دقا ریٹ بے ورکو پا کم ریٹ چی دقا ورزو کی دی خو ریٹ یو دا نوی سرو دی یو ریٹ دا آگا سرو دی چی تا ورشو پا دکانداری خرسو تا استعمال کردی نو دا ویچی پا کم بانی زکاة ورکو کم با حسابو آگا ریٹ با حسابی کم چی تا پا کمی چی تا خرسی او کم ریٹ دی زلو سرو دی پا دقا ورز پا مارکیٹ کی دا نو نا ای دا واضح دا چی زاله شی لگ استعمال شنو دا غیر ریٹ دری نورو نلگ معمولی سی شی آغا کم شی نو دا ریٹ با لگی بلا آغا ریٹ با نلگی پا کم ریٹ چی تا غسته اوز دستا دا قسمت خبر دا کی دی شی چی دا غیر نگران شی و کی دی شی دا غیر نسی شی ارزان شی تا سرزر آغسته و پا لزر ریالا نن دا غیر ریٹ دی پینزه زرا نو زکاة با دا سونو ویسته کی پینزو زرو نه تاغستی با پینزو زرو نن داگه ریٹ ده لز زرا زکاة با دو سونو ویشتی کی لز زرو نه تبا دانه جو آغا وقتی چی ما آغستی پوخا پوخا خودی آغستی خوص ریٹ بدل شوی نو بیا دویو مسئله بگی دادا ریٹ بدل نوی که ده زرو ده زرو ولی ده زرو زکاة چی ده دنم پا دی ریٹ آغستی کی پوشوی بگنا پا دی با اکتفاو کو سوالو نورم پاتی شد بر روان نشست بریدو رب العالمين دي من بوكي دا غب الدين باندي هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبابا